په هرات ولایت کې د ماشینالاتو او صنعتي پرزو د تولید د یو شرکت له لوري د $1 میلیون په پانګونې سره شاوخوا 300 ډوله بیلابېلې پرزې او ماشینونه تولید او بازار ته وړاندې شوي دي. د دې شرکت مسؤلان وایي د دوی د چودن جوړونې په فابریکه کې نږدې 90 تنه په 2 کاري شفټونو کې پر کار بوخت دي چې ډېری له ایران او پاکستان څخه راستانه شوي کډوال دي. د یاد شرکت د مسؤل په وینا د دغو پرزو د تولید لپاره اړین خام مواد په کور دننه برابرېږي او د کورنیو تولید په زیاتېدو سره د ورته وارداتي پرزو کچه هم راکمه شوې ده. نو اوس پیلندلې مو کارخانه ورته جوړه کړې ده. موږ دغه پلیانې که اوسپنې او که چودنې په دې شاره کې صنعتي یا په تمام افغانستان کې چې هر رقم پلي هر رقم په ماشینرۍ کې یو پرزه په کار سي انشاءالله په زودترین فرصت باندې موږ تولیدوو او خپل وطنوالو ته یې عرضه کوو. له بل لوري د دې فابریکې کارګران د کار روزګار د زمینې په برابرېدو خوښي څرګندوي او وایي د ورته فابریکو جوړېدل کولی شي د بیکارۍ په کمیدو او د هیواد په اقتصادی وده کې مهم رول ولوبوي. دیگه شکر حال یک زمینه کاری در اینجا به شما فراهم شده و از اینکه میتونیم ما کار خود ادامه بدیم و در قبال از خدمت کنیم در کشور خود. نور شرکتونه خدای دوی ته قدرت ورکړي چې کارونه ډیر سي او د نور ولا ملکونه از من خپل وطنواله راوړي دلته کار وکړي دا ډیر ښه راځي. په همدې حال د هرات د صنعت او سوداګرۍ ریاست مسؤلان وایي دا مهال په دې ولایت کې شاوخوا 15 فابریکې د پرزو او ماشینالاتو د تولید په برخه کې فعالیت لري او تولیدات یې د هیواد ډېری ولایتونو ته صادریږي. په دې کې د هرات په ولایت کې 4 کارخانې په دغه ارتباط باندې تاسیس شوي دي چې مختلفې پلیانې یا مختلفې وسایل یا هغه مختلف پرزې چې په بعضې ماشینالاتو کې استفاده کیږي هغه هم د مواد خامو څخه بیا تر لوړ کیفیته پورې الحمدلله په داخل کې د شارک صنعتي ولایت هرات جوړیږي. خو د دې شرکت مسؤلان له اړوندو ادارو غوښتنه کوي چې د صنعت د پراختیا لپاره صنعتکارانو ته ځمکه ورکړل شي څو د تولید کچه نوره هم لوړه شي.